arma que le. Au. Please recall me. Watch out. Marked a location. Watch out! Please recall me! नंबर फोर कर टिपिकल इस बंदे खत्म हुए बैक तम कसा हूँ फ्रंट तम गाड़े रे गाड़े खोल कुस्त दी दे क्राउच द बटन हो गए मना مانا زمان دی مرمن کو سی گیدا کار دی یار کروچ اکثر ونی شی بس بیا ای خیر اگے خوی مواصله و سندش زده چی گیر کوی او یو कम से था वॉच आउट अरे
زه ډیرو په اندیشات نه. دواړه لاړه ازي به ډېر ظالم کل چور خو یې ښه کنه ظالم نه مني یې کنه وره دازي دازي ډې روپن دې پارسي وزو ته مړه خوښ مې نه دازي هېډ مې ورکو The drop. Marked a location. Come there, marker. Marked a location. Oh. Show what? فارسي marked a location اقلت الدروب دي نغا دي قسن سيو تختي دماغ Marked a location. لکه را دی خوښه کنه سموک ته کم زیو کوم لب الهغه په اوپن کې هغه د کست یار نیډ را دل د چاو کو یو د سموک په ځای نیډ رويشتو نو no.